په کابل کې د طالبانو حکومت وی د متحده عرب اماراتو د حکومت سره د کابل او د افغانستان د نورو هوایی ډګرونو کم قرارداد نه دی لاسلیک کړی. خو د یاد هیواد د یو خصوصي شرکت سره یې په همدې ارتباط قراردادونه کړي دي. په دې موضوع د طالبانو د ترانسپورت او ملکي هوایي چلند د وزارت عملیاتي مرستیال کپتان غلام جیلانی وفا نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې ده. وفا صاحب، ستړي مشئ، یوه لنډه پوښتنه اول دا کوم چې تاسو د افغانستان د هوایي ډګرونو اړوند قراردادونه د چا سره کړي دي او د څومره مودې د پاره کړي دي؟ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. استاد د تلویزیون ټولو کارکونکو یوادواله ته د اختر مبارکي وایم. خدای د حاجیانو حج قبول کړي او الله پاک دې ټول مسلمانان خوشحاله لري. استاد د پښتنې په جواب کې به عرض وکم چې موږ دوه قرارداد په دوه بخشو کې د اماراتو د یو مشهوري کمپنۍ سره چې د ګاک په نامه یادېدله او هغه په مخکنی حکومت کې هم دا قرارداد درلودې، د هغوی سره تجدید قرارداد په نوي شرایطو باندې کړی دی. دا قراردادونه په دوو څانګو کې دي. د فعلاً دپاره چې د الوتکو ته د ځمکني خدماتو ارایه کول دي، یا ګراوند هانډلنګ سرویسز دي، او بلې د اویشن سیکوریټي خدمات دي چې د امنیت او د مسافرینو د خوندیتوب مسایل دي. که په ډېر جزئیاتو باندې غواړئ چې درته تشریح کړم، نور که پوښتنه یې په دې اکړه. نه نه، پوښتنه مې لرله، خو زما د پوښتنې دویم جز دا و وفا صاحب چې تاسو دا قرارداد د څومره مودې دپاره کړی. تاسو ویلې چې دا پخواني قراردادونه چې تاسو تمدید کړل، دا د څومره مودې دپاره م کړي دي؟ نه، زما مطلب دا و چې د ګاک په نامه یو خصوصي کمپنۍ ده، یعنی د کمپنیانو یو مشارکت دی د امارات متحده عرب په ملک کې، چې هغوی پخوا په دوه بخش کې زموږ سره دا قراردادونه درلودل. هغه قراردادونه وخت د ناټو د قوتونو د وتلو سره پای ته رسېدلی و. موږ د سره پر همغه مسایلو باندې بحث وکړ او یو قرارداد، د ګراوند هانډلنګ قرارداد، مو د 13 میاشتو لپاره فعلاً لاسلیک کړی دی، او د اویشن سیکوریټي یا امنیتي هوانوردي قرارداد مو د 3 کلونو لپاره لاسلیک کړی دی. صحیح. اوس مې پوښتنه هم دی، امنیت برخه کې خصوصا دا چې په دې قراردادونو کې خصوصا دا چې د امنیت برخه ده، دا په څه ډول باندې تامینیږي او کم کم هوایی ډګرونه پکې شامل دي؟ ښکاره ده چې د کابل هوایی ډګر تاسو هم ذکر کو پکې وي، خو دا امنیت څنګه، یعنی چې د اماراتو عسکر بدلته یې څه ډول، دا کلک وضاحت ورکوي لیدونکو ته؟ نه خیر، موږ به دلته امنیت دوه رقمه تشریح کړو. یو عمومي امنیت دی چې د میدان ګارد یا حفاظت دی، چې ټول میدان تاسیسات څنګه ساتل کیږي. دا د افغانستان د اسلامي امارات د قوتونو د خوا چې د وزارت داخلي او د دفاع د وزارت مربوط دي، د ټولو میدانونو باندې کمربندونه او ګارد پوستونه دي، او دا ټول مجاهدین چې ترین سوي دي خاص د همدې کار دپاره په دې پوستګاردو کې موجود دي، او د کمیونیکیشن او ارتباط وسایل قوي دي، او همچنان مسلح قوتونه لري د میدانو د باندې. د کوم امنیت په حق چې زه د قرارداد موضوع خبره کوم، هغه اویشن سیکوریټي قرارداد دی، یا امنیت هوانوردي ده، چې هغه د ای کی او د ولسم انیکس مطابق کم خدمات چې مسافرین او الوتکې ته د ضرر د مخنیوي په خاطر وي هغه تر سره کیږي. عموما په دې کې د مسافرینو د چک او تلاشی د شروع نه چې میدان ته داخليږي، بیا په داخل د ترمینال کې، او د هغوی اموال چې ورسره دي، څه لاسي اموال دي، څه بګاج دی، او څه کارګو چې انتقالیږي الوتکو ته، او کوم الوتکې چې په ځمکه مخکې تر دې چې پرواز وکړي په بین المللي ډایرکشن باندې، هغوی مکمل چک کیږي د امنیتي قوتونو دخوا د مخصوص ماشینري وسایلو په واسطه. دغه ټول چک سیستم ته موږ اویشن سیکوریټي، امنیتي هوانوردي وایو. په دې کې هیڅ نه و مصالح خلک داخل نه دي، دا ټول د متخصصینو د خوا چې په دغه رشته کې مخصوص ټریننګ لیدلی وي، او د کیو د ستانداردو مطابق سرټیفیکیټ لري، اسناد لري، جواز د دې کار لري، دغه افرادو په ذریعہ تر سره کیږي. هم دومره تحقیقي ظرفیت تاسو هم دا اوس لري په چا وایي ډګرونو کې استخدام کوي وفا صاحب؟ دا ځکه مستاس خدمت طرز وکړي چې موږ چې قرارداد تتللي، علت دا و چې په کافي اندازه د انټرنیشنل تقاضا سره سم دا ظرفیت موږ نه درلودی. موږ دا شرکت ته قرارداد ورکړي چې شرکتونه به انټرنیشنل خارجي سټاف موږ د پاره راولي، چې هغوی متخصصین دي، هغوی جواز د دې کار لري. کوم ماشینري چې په داخل د افغانستان کې سکرینونه او دا ټول چې خراب شوي و د ناټو د قوتو د وتلو په وخت کې، یا قصدن یا په هر طریقه چې و، هغوی به بیرته رغونه کیږي، او ټول سیستمونه به
د ستانداردو مطابق او د ایکاو د غشتنی مطابق تر سره کیږي. پوه شم، ډیر تشکر وضاحت نم. یو بل موضوع شته په دې برخه کې، کم شرکتونه اوس وخت د افغانستان د وایي حریم نه استفاده کوي، مطلب مې بین المللي شرکتونه دي، او د کومو اموالو انتقالاتو ته اوس اجازه ورکړل شوې ده د افغانستان نه، مثلا راوړلو ته وړلو ته؟ اشنا صاحب، د اموالو په هکله به اول عرض وکړم چې څه اموال چې د افغانستان د ګمرکاتو او د صادراتو وارداتو د قوانینو خلاف نه وي هغوی ته اجازه شته، او د تجارت د اتاقونو دخوا تنظیمیږي. منظم کارګو پروازونه هم اجازه لري، او هر نوع کارګو چې د تاجر وي او که شخصي وي افغانستان ته انتقالېدای شي، او د افغانستان د باندې د صادراتو د لارې وړل کېدلای شي. او پات شو د فضا د څو فعلاً د افغانستان د فضا څخه تقریبی په اوسط ډول په یو شاوروس کې د شپیتونه تر اتیا پنځه اتیا پر الوتکې د فضا نه تیریږي. نو دا به ډیر مختلف کارګو شرکتونه هم دي او ترانسپورتي شرکتونه هم دي. د دو نومان به ډیر غټ لیست وي چې زه دلته ذکر کوم. خو د فعلاً دپاره بین المللي کمپنیانې چې په کابل ته د کابل په بین المللي هوایي ډګر کې نشست او برخاست کوي، هغه د ایران د ملک د ماهان شرکت دی، د تابان شرکت دی، د پاکستان د ملک د پی آی ای شرکت دی، د افغانستان دوه شرکتونه دي چې زموږ ملي شرکت د اریانا افغان هوایي شرکت دی، همدارنګه د کامیر هوایي شرکت دی. همدغه شرکتونه د فعلاً دپاره نرمال پروازونه د کابل د ډګر څخه اجرا کوي، او په ضمن کې ټول هغه کومکي مواد چې د ملکونو څخه موږ ته رارسېږي د مختلفو هېوادو د دولتي الوتکو په ذریعه راځي، د افغانستان په څلورو پنځو میدانو کې کېدای شي چې ناستو ولاړه وکړي. صحیح. د افغانستان د ترانسپورت او ملکي هوایي چلند د وزارت عملیاتي معاون کپتان غلام جیلاني وفا صاحب، کورم ودان د دې وضاحت نه او ډیر ډیر تشکر چې زموږ بلنه منلې وه. ستاسو نه مننه کوم. ښه اختر ولرئ. تاسو تم